السلام عليكم. سلام عليكم ملګرو. نن مې درسره داسې یو اپلیکیشن راوړی دی چې د هغې نیم دی بولیټ سیور. په دې اپلیکیشن کې تاسو د یوټیوب ویډیو، د سنیک ویډیو، د ټیک ټاک ویډیو، د انسټاګرام ویډیو، هر ویډیو په اسانه طریقې سره ډاونلوډ کولی شئ. نن سبا د فیسبوک دپاره خلکو بیل اپلیکیشن ډاونلوډ کړي، د ټیک ټاک دپاره بیل، او څه خلک په ګوګل کروم کې آنلاین ډاونلوډ کوي. نو تاسو به صرف دا اپلیکیشن ډاونلوډ کوي او په دې کې د هر یو اپس دپاره خپل ډاونلوډ لینک دی. د فیسبوک دپاره دارې بیل دی، انسټاګرام دپاره دارې بیل دی. د انسټاګرام ویډیو دلته ډاونلوډ کولی شئ، د ټیک ټاک ویډیو دلته ډاونلوډ کولی شئ. ټول یو ځای دی په یو اپلیکیشن کې، ډېره په اسانه طریقه. او سنیک ویډیو دپاره بیل دی سمپل، تاسو به ګوګل پلی سټور ته لاړ شئ، سوري پلی سټور کې به سرچ کې ولیکئ بولیټ سیور، تاسو ته به ډېر اپلیکیشن راشي. خو تاسو به دا یو اپلیکیشن په دې به کلیک کوئ، دا به انسټایل کوي. ما انسټایل کړی مخکې نه، زه ستاسو په مخکې اوس چې کومه چې څنګه کار کوي دا اپلیکیشن، نو زه به پکې د سنیک ویډیو ډاونلوډ کوم وداؤټ ما. نو چې کومه ویډیو تاسو ډاونلوډ کوئ، د هغې لینک په کاپي کوئ. نو ما د دې لینک کاپي کوم، دا اپلیکیشن زه اوس آفر کوم. سنیک باندې دا کلک شوی دی، دلته ما دا فیس کو ډاونلوډ باندې مې کلک کو. لږ انتظار به دې ته وکړي دا ډاونلوډ کی څومره په اسانه طریقې سره ډاونلوډ کمپلیټ شو. تاسو کتی شئ تاسو قتل څومره په اسانه طریقې سره مې د سنیک ویډیو ډاونلوډ کا. داسې د ټیک ټاک ویډیو، د فیسبوک ویډیو، انسټاګرام ویډیو، لایک ویډیو، د ټولو ویډیوګانو ډېرې په اسانه طریقې سره په دې اپس کې ډاونلوډ کیږي. نو تاسو ته پکار چې دا اپس خپل موبایل ته ها به ها انسټایل کړئ. او دې سره سره دې کې د یوټیوب ویډیو هم ډاونلوډ کیږي. او تاسو به اوس وایئ چې د سنیک ویډیو هم سنیک کې ډاونلوډ کیږي، او د ټیک ټاک ویډیو هم ټیک ټاک کې ډاونلوډ کیږي. نو ورکې داسې ډېرې ویډیوګانې دي چې هغه نه سنیک کې ډاونلوډ کیږي او ټیک ټاک کې در نه هم نه ډاونلوډ کیږي. او بله پکې مین خبره دا ده چې دا وداؤټ واټر مارک والی، وداؤټ واټر مارک په ویډیو ډاونلوډ کیږي. نو اپلیکیشن انسټال کړئ خپل موبایل کې، او چیک کړئ چې چیرې خوښ مو نه شو زما دا ویډیو ډسلایک کړئ. او چې چیرې دا ویډیو مو خوښه شوي او ډېر هیلپفل ویډیو وي، نو پلیز زموږ دا ویډیو لایک کړئ او ورسره چینل سبسکرایب کړئ د نورو نوې ویډیوګانو لپاره.